د طالبانو او امریکا یارانه پیل شوه. د طالبانو مخالفینو ته بد خبر، امریکا طالبانو ته پوځي چورلکې ورکړي. دا چې څنګه ولې، نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د جمهوریت سقوط په ورځو کې امریکا ډیر شمیر پوځي الوتکې د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته انتقال کړي، چې د کار طالبان ډیر خفه کړل، ځکه دوی پوهیدل چې د هغې بیرته ستنول به ګرانه وي. خو د وروستیو کې د امریکا او طالبانو ملګرتیا وروسته ښکاري چې د CIA او GDI دوستي په ډیریدو ده. تازه خبر دا دی چې سالي وایي CIA طالبانو ته دوه تیاری ورکړي دي. ولسمشر غني لومړي مرستیال امرالله صالح په یو تازه ټویټ کې لیکلي د امریکا استخباراتي ادارې یا CIA د طالبانو استخباراتو GDI ته 2 MI-19 روسي هلیکوپټر سپارلي دي. هغه وایي د یادو الوتکو نمبرونه 135 او 115 چې اوس د کابل د هوایي ډګر په لویدیځه برخه کې ولاړې دي. سالي وایي دا دوه چورلکې د جمهوریت پر مهال د CIA لخوا کارول کېدې او بیا د ساتنې لپاره متحده عربي اماراتو ته وړل شوې وي. نوموړی وایي دا الوتکې طالبانو ته د دوحې د معاملې د پټو ضمیمو د یوې برخې په توګه ډالې شوي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو پخوا یې امریکا سره هر ډول پټه معامله رد کړې وه. یاده دې وي چې څو ورځې وړاندې د امریکا ولسمشر هم د ترهګرو پر ضد د طالبانو د اقداماتو ستاینه وکړه او ویل چې طالبان له امریکا سره د ترهګرۍ ضد مبارزه کې ملګري دي. عام افغانان بیا وایي چې د طالبانو مشرانو او د امریکا ترمنځ ملګرتیا د دوحې تړون څخه پیل شوه، خو ټیټ پورې طالبان خبر نه دي او اوس هم په دې فکر کې دي چې امریکا د دوی دښمنه ده. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.